ان شاء الله چې کوم دینو زب کوسه په کوسه کور په کور بزم او هر دروازه بټکم څنګه چې د اوټ ته پاره خلک ګرځي ځان له دروازې ټکې چې مال اوټ راکا داسې بده ان شاء الله دروازه ټکم چې مال مریض راکا او ان شاء الله سونا مریضان چې زما د لاس ته وتی دي هغه ټیم کې زده حق واس تر به ما کار کولو نو ان شاء الله پکې 80% خلک بالکل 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 چې ستوي دا مفید شهري ته جوړ شوی دي خپل بچو لا خپل مور پلار لا هغه هغه مزدوري کوي او لګیاوي ما سره دلته اوس مریضان شته او اوس هم چې کم نه دي اون دي ناس تو کسانو کې داسي مریضان شته چې ما سره دلته اډمټ دي او دا کار چې ما شروع کړی دی نو دا په 92 نه زه په دې سټرګل کې را روانم زمنګ د ګلاباد کلی پودر دونه په بدل کې غشتو د 88 نه د 92 پورې هغه کې مان الله خان یو څه چوسه بو الله دې ټول عمر کا مړی نو الله دې وبخیو کا ژوند دې ټول عمر دې خدای خوشاله ساتي هغه زما دونه ریسپیکټ کو هغه ماته وی چې ته بیغم شه منګه جی لاړو او هغه زمنګ هغه ګلاباد چې په خلکو بوي دا دره دا هغه ګلاباد کلی داسې د پودرو نه پاک شو چې د حد نه زیات اوس د شپږ میاشتو شپې د ګلاباد کلی بیا په ایسو داسې راغلی دي ایسو ته سخت کوي زما په رب قسم دی چې د ما دی خدای دشمن نه ایسو نه اوسه ځکه چې ایسو ته ایسو شي ایسو نن سبا دلته چې کم خرسي کی دا ایس هغه ایس دی پلاستک دا چینا صاف مساله دا ټول مکړی هغه د دماغ اوچت هغه بالکل درې میاشتې چوس کی هغه لیونی شي هغه ته نن چې د 12 سټوډنټ لیونی شي دا دنه به د ماره 400 سړی به کم دی ته مخه تلار شي دی به دنه به ډی سپی کم څنګه جوړیږي دا دنه به ایس پی څنګه جوړیږي دا دنه به لوی افسر څنګه جوړیږي هغه دغه دی پوری سټاپ شو ما دا هغه وجنا ما د خپل د ریکلیواله او دغه د وجي دا سیستم دا دا را روان کړی دی او خپل مرګرو سره مثال وکا نو دی وی چې یاره دلته دا سټیشن نشتا او دا سنټر وکړ غواړي نو په دې وجه موږ دلته دا سنټر وکړ دی او زه دا عدنان خان ډیر شکر گزارم ډیر زیات شکر گزارم چې په دې کې او په داسې ټیم کې زما ته دا مریضانو افر کو خدای دې ټول سره ډیر خو کی چې څه خدمت پیزه تابعدارم والسلام سری چې کوم دا خرصول والے دا غړ غړ خره کې څنګه دی اسی سے ہم یاد کو دین مرگرم یاد کو پدی بانی زمون گلاس کے مونگا پیلاس چو ہم بے اوچتو نیو بے او گرفتارو بے دا کا تاج محمد خان سٹی ڈس پی دی دا نو ڈس پی گانی عدنان خان دی دا زم ٹول سرکل دے زم ٹول ڈسٹرکٹ دے بٹول ڈسٹرکٹ کے زمون گا اپریشن شروع دے او انشاءاللہ دے کہ جمون گا سونا کاروائی کڑے دا اینا بندے رو ما ڈیرا ڈیرا کاروائی مون کو وقت سرا سرا په دې نشو کې چې کوم دنو چینج راتله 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 نن پکې دې حد ته خبره راورسېده چې هیروین او آیسو ته خبره جوړه شوه چې اغې زمونږ د معاشرې دا نوې کول چې کوم دی نو دا تباه او برباد کړ او آیس خو یو داسې لعنت شروع شوی دی چې په دې بیا نه په خپل عزت پوهېږي نه د کام په عزت پوهېږي نه په خپل دور خور پیژني او داسې یو حد ته سړی ورسي چې دی بالکل لکه دنیا مافیهانه په بله غاړه روان شي نو دا ما په پہله ځلوانی دلته کې په ډیسټریکټ 400 کې دا وکته دو زدا ډیر زیاتی اپریشیټ کوم چې وکار صاحب او د دې ملګرو دا کوم پروګرام سٹارټ کړی دی نو د دې په دې سیس باندې ز ډیر زیات دې ته شاباس ویل ډن ویم چې دې یو ډیر کول سټیپ اغشته دي او د دې مقصد د کوم مقصد د پاره چې دې دا سیس سٹارټ کړی دی نو مشرانو په دې کې خبرې وکي اے سی صاحب ڈی ایس پی صاحب ډېرې تفصیلا خبرې وکي او تاسو پبلک او تاسو عوام هم په دې سیس باندې پوهې چې په دې معاشره کې دا نشا داسې یو سیس دی چې د دینه خو په کور کې کوم خلک وي نو اغم تنګي کرکم کوي یوځای چیر او ټیم نه کوي ورسره او په علاقه کې په کور ګوانډ کې هم تاسو د عزت په نظر باندې نه ګوري موږ ته ډیلی بیسز باندې داسې فیملی ایشوز راځي چې هغه کې داسې نشایان خلک چې دا چا د لاسه کورونه تباه شوی دي او لګیا دي اوس ریسنټلی دي سره موږ یو پیشنټ دلته کې داخل کو چې دا هغه دا دریم ځل دی چې هغه راولي کور ته او هغه اوتختی او دا هغه واړه ماشومان دي اوس خبره دی هڅه راغلې چې ښځه وایي چې بس مال طلاق راکړه د نور تا سره وخت نه تیروم ځکه چې هر څه زما په سر دي بچیم زه ساتم نو ستا چې کوم رول دی خو ته نه پلی کې
و کله چې هغه موږ لرا غنایو چې تاسو موږ ته وکیل راکې چې موږ بل دا خبره ختمه کوو هغه کې وقار خان سرزما رابطو شو وقار خان ماته ویل چې پیشنټ تاسو مال راکې او مال تاسو یو دوه میاشتې ټایم راکې دوه میاشتې پس موږ بیا کینو او بیا به دې سره دا خبره کوو په دې کم تاریخ باندې چې زما وقار خان سره خبرو شو زما غ فیملی سره خبرو شو نورو هغه سړی دومره حتی تیار شوی دی چې هغه وی چې ز خپل بچو سره جون تیرول غواړم نو دا ډیره غټه دی کامیابی ده او د اخرت لپاره دا د ډیره یو غټه کامیابی ده چې دی لګیا دی او داسې قسمه خلق چې کم په معاشره کې مونږ ځان ته نه رانیځ کوو مونږ ته کرک کوو مونږ وایو چې دا خو نشایان دي دا خو تبادی دي ولې مونږ دا غي غ جون جوړولو کې اړو غ رول نه ادا کوو په حیثیت مسلمان دا زموږ فرض دی چې کله مونږ په معاشره کې داسې قسمه سره ګند وینو نو دا غي د پاره راپاسو او غ ګند صفا کولو د پاره یو مهم سٹارټ کوو ډیر زیات خوشاله شم کم کار چې د سرکارو سرکارونه کوي کم کار چې د دې د سیاسي خلکو سیاستدارانو نه کوي کم خلک چې دلته کې ډېر غټ غټ لینډ لارډ دی پلازې دی منګم پک دی 400 کې چې کم دی پنځیش شپږیش کالو شو چې پیښو ګورو نن نه پنځیش کاله مخکې 400 درناګانو خارو دغه سیاستدارانو د وجه خو هغه درناګانو خارنو ډېر زمنګا غا تصویر چې کوم دې ډېر بل شانته پیښ شوم د ډېر بیروزګاره په وجه باندې نن خلک په نشو باندې په دې باندې راخته شو نو چې کم کار دا وی کارو هغه دیونه کو دلته کې اختیار شاه صاحب راغلو هغه په هسپتال کې یو کمره کولوکړه او چې هغه غازی په ډېر زیات خوشاله شو زمونږ د صاحبیان رونو ورته ډېر زیات کوریج ورکړه هغه بیا په کې د هسپتال انتظامی او نور نور خلکو سازشونه دغه کړل ځکه چې په شابړه تیزی نو په کچن کې به ناستی پودر بس کی او خزه به دلته کې ناستی او بچی به په صدریاب کې د خلکو نه لمن راکاږي چاله پیسې راکاږي راکاږي کور په کور باندې پر دویم کور کې ډیر برملا چې د پودرس کې لیکيږي نو نن ډیر زیات ز خوشاله يم د نوې سفر تنظیم دی ټول ټیم ته داد ورکوم